د پاکستان موقت حکومت لومړی وزیر ویلی دی چې کابل باید له اسلام آباد څخه د خپلو غوښتنو په تړاو وضاحت ورکړي. انور الحق کاکړ زیاته کړې ده چې پاکستان د افغانستان ملي ګټې درک کوي او په کار ده چې افغان لورې هم د پاکستان مشروع او قانوني غوښتنو ته پاملرنه وکړي. د پاکستان دغه جګپوړي چارواکي ویلي دي چې د دواړو هیوادونو غوښتنې باید پر واقعیتونو باندې ولاړې واوسي. د سر جوخ بیا په کابل کې د اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد ویلي دي چې هیڅ لری او نږدې هیواد نشي کولی افغانان وغولوي او د افغانستان ملي ګټې باید په رسمیت وپیژندل شي. څو اساسي پوښتنې: له افغانستان څخه د پاکستان اساسي غوښتنې څه دي؟ برعکس بیا له پاکستان څخه د افغانستان اساسي غوښتنې څه دي؟ څومره اسلام آباد چمتو دی چې د افغانستان یا د کابل اساسي غوښتنو ته مثبت ځواب ورکړي؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مشي تاسو ته د خبرې ګورې زه منصور نیازیم. په همدې تړاو بحث کوو. راسره په بحث کې درې قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي. په مرکزي استډیو کې د افغانستان د ستراتیژیکو څیړنو د نړیوال مرکز رئیس ډاکټر حاطف مختار صاحب، د اسلامي امارت غړی عبدالحمید خراسانی صاحب او همداراز د سکایپ د کرخې لارې له پاکستان څخه پاکستانی خبریال حسن خان. تاسو ټول ته ښه راغلاست، ستړي مشي. خان صاحب، بحث به هم له تاسو سره پیل کوم. له افغانستان نه د پاکستان اساسي غوښتنې کومې دي؟ البته هغه مشروع او قانوني غوښتنې. او آیا دغه مشروع او قانوني غوښتنې د افغانستان د ملي حاکمیت په رڼا کې مطرح شوي دي؟ او بیا د کابل ځواب څه ده ورته؟ منل شوي دي که منل شوي ولې، او که رد شوي فکر کوي لامل یې څه ده؟ جی، ستاسو ډیره مننه، او تاسو ته او ستاسو کتونکو ته دواړو میلمنو ته زما د طرفه نیکې هیلې او سلامونه. ګوره، ما په خیال اوس دا وخت چې کوم دی د پاکستان له اړخه چې دی، پاکستان په پالیسو کې چې دی ډېر زیات بدلونونه راغلي په تېر څو کاله کې. افغانستان نه دوی اوس یوه غوښتنه ده چې هغه دا ده چې پاکستان دا خیال دی یا دا یقین دی چې یاره په پاکستان کې کومې د دهشتګردۍ پیښې کېږي، نو کم خلک چې دا کار کوي په پاکستان کې، نو هغه په افغانستان کې دي. او هغه د چانه پټ هم نه دي، هغه خبرې پاکستان هم کوي، هغه اقوام متحده هم کوي. او هغوی هلته کې د هغوی هغه تګ راتګ او د هغوی هغه ملاقاتونه لکه په سمت وړاندې د هغوی په مدرسو کې پاتې کېدل وغیره، نو پاکستان نور یو غوښتنه هم نه ده. پاکستان وي چې یاره اوس لکه سوشل کالا یا سلویخ کالا چې دا کوم حالات پاتې شو، اوس دا یو څو کسان دي، یو موټی پر کسان به نه یا زر کا دوه زر کا درې زر کا. خو دی یو طرف ته پاکستان هم چې کوم دی په مصیبت کې کړی دی، ور سره افغانستان هم. نو که دواړه ملکونه یا دا خطه په امن کې مونږ غواړو چې دا دی په امن کې شي، نو افغانستان لم په کار دي چې یاره د دغې خلکو نه لاس واخلي او دوی که د افغان خبره استعمالوي کم چې د امارت اسلامي چې کومه بنیادی دوی لاسلیک کړی وو د دوها، په هغې کې دوی دا ویلي وو چې یاره مونږ به د افغانستان خبره چاته نه پرېږدو چې یاره دا د بل چا خلاف استعمال شي. نو خو ډېره ښه خبره ده، اوسه پورې دا یو ښه خبره ده چې القاعدې په امریکا باندې یا په نورو ملکونو باندې حملې نه دي کړي او د چین هدف پورې هم دوی کامیاب شوي دي. خو واحد پاکستان دی چې یاره پاکستان طرف ته دوی اوسه پورې په دغې خلکو باندې یا په یوه بانا یا په بله بانا یا کمزوری هر څه چې دي هغې باندې لاس نه دی اچولی. او هغوی دلته په پاکستان کې د پاکستانی په فورسز سکیورټي ادارو باندې، پولیسو باندې، په عام وګړو باندې حملې کوي. نو د پاکستان دغه یوه غوښتنه ده چې بس راځئ په امن کې اوسو، اوس دا خلک دی تاسو راغلي یې اسلامي حکومت مو جوړ کړی دی، افغان حکومت مو جوړ کړی دی، د هغې سره زمونږ دغه نشته دی. خو زمونږ بنیادی غوښته چې دغه دا ده چې یاره دا کوم خلک د افغانستان خاوره استعمالوي، نو دا دې د دغې خاورې استعمالولو نه منع کړی شي. بله خان صاحب، اسلامي امارت وایي چې دا د پاکستان کورنۍ مسئله ده او دا د پاکستان د حکومت بې کفایتي ده چې نشي کولی د خپل د هیواد امنیت وساتي او خپله واوره د افغانستان په بام باندې اچوي. آیا مسئله هم داسې ده؟ امارات په کراتو هم ویلي دي چې دا د پاکستان کورنۍ مسئله ده، ټي ټي پي هم یو خجوش حرکت ده. آیا پاکستان اسناد لري، حقوقي اسناد لري که یې لري نړیوالو ته، نړیوالو رسنیو ته، ټولو ته دې وړاندې کړي چې یو دوه درې دا یې اسناد چې په ده کې افغانستان لاس لري؟ ګوره، امارت څه وایي؟ ما په خیال مونږ د لومبې ورځ نه راواخلو چې کله امارت اسلامي د ټي ټي پي د خلکو سره خبرې شروع کړو،
ما په خیال تاسو ته هم پته یو دي نور ملګرو ته هم پته چې د ټي ټي پی کې دیرش کسانو سلویخ کسانو هغه ټول په سرینا هوټل کې هغوی پاتې کېدلو ټول په افغانستان کې وو یوه د هغې نه پسې د ټي ټي پی 100 کسان 2 کسان 3 کسان ټارګټ شو هغه په افغانستان په خوره باندې ټارګټ شو یوه دویمه بله خبره دا ده تاسو وایئ چې اسناد نو اسناد د امارت اسلامي مشرانو ته پته ده تېره ورځ ما د وزیر اعظم سره د پاکستان د لومړي وزیر سره چې مرکه وه نو هغې کې هغه وویل چې هغوی دا مني بالکل په دغه کې په هر میډیا ته چې هر څه وایي خو دننه دا مني او که هغوی نه مني نو اقوام ملل متحده دا ولې وایي چې یاره ټي ټي پي د ټولو نه خطرناک تنظیم دی او دا پاکستان وجود ته یا پاکستان ته ډېره لویه خطره ده د افغانستان د خاورې نه او د ملل متحده رپورټ خو دا هم وایي چې یاره د دې تحریک طالبان پاکستان چې دي دا کوم دهشتګردي په پاکستان کې کوي نو دوی ته ملاتړ حاصل دي اوس په دې باندې زه نوره خبرې نه کوم چې څنګه ملاتړ حاصل دي خو یو خبره ده یو شی یو حقیقت دی یو شی ته نه منې ستا د کوره ما باندې ډس کېږي ته نه منې نو هغه جدا خبره خو حقیقت ده چې نړۍ دا خبره مني په خیر اوسې بیا هم د تراګزم کوردی ودان خراسان شه برفای خبرنگار پاکستانی را شنیدیم اونا گفتن که نامنی در پاکستان ریشه در افغانستان داره و تی تی پی هم از طرف افغانستان حمایت میشه آیا مسئله همی است و خاص بزرگ پاکستان هم مطرح کرد که باید جلوی هم چو افراد که نامنی در پاکستان ایجاد میکنه باید گرفته شه بسم الله الرحمن الرحیم و به نصاین و مابعد درود و سلام خدمت شما مهمان گرامی جناب دکتر صاحب و هموطنان عزیز ببینید پاکستان مسئله تی تی پی را بهانه گرفته ولی در اصل پاکستان خواسته های غیر معقول و غیر مشروع دیگری دارد پاکستان از گذشته تا به این دم در امور داخلی افغانستان مداخله میکند پاکستان میخواهد که در افغانستان یک نظام حاکم باشد که گوش به فرمان از او در حالی که پاکستان خود یک حکومت مستقل ندارد پاکستان حکومت داران و فوجش تمامش مزدور استعمار است مزدور انگلیس است اونها برنامه انگلیس و برنامه استعمار را پیشکش میکند خواسته هایی که پاکستان نمیخواهد که ما در دریای کنر بند برق داشته باشیم پاکستان نمیخواهد که ما یک اردوی مستقل داشته باشیم پاکستان نمیخواهد که ما کانال قشتیپا و امثال همه رشد اقتصادی داشته باشیم این خواسته های اصلی پاکستان است در بحث تی تی پی مسئله همینطور که شما یادآور شدین برای آقای خان بس تی تی پی بس مسئله داخلی خود پاکستان است تی تی پی از اعضای شهروندان خود پاکستان است اصلا مردم افغانستان نظام امارت اسلامی را ما را برای چی غرض است که اینها یک بهانه ناحق یعنی حمایت تی تی پی و امثال هم اینها بهانه میگیرند در حقیقت خواسته های نامشروع دارند اینها ادب و اخلاق دیپلماسی را مراعات نمی کنند گاه مقامات پاکستانی در امور داخلی ما مداخله میکنن تهدید میکنن توهین میکنن گاهی همسایه دیگر ما ایران و امثال هم در حالی که از خیلی خاک افغانستان برای هیچ کشور به شمول همسایه های ما هیچ گونه تهدیدی نیست نه در حالی نه در آینده و نه در گذشته بوده همیشه پاکستان بوده راکت زده برای ساحات کنر و خوست و پکتیا همیشه پاکستان بوده که خودش به خواسته های نامشروع خود جناهایی را حمایت کرده و حال هم ایمی تی تی پی را که مسئله داخلی خودشان است این را بهانه گرفته در افغانستان نظام امارت اسلامی حاکم است مجاهدین امارت اسلامی است تی تی پی یک جریان جداگانه است که مربوط به پاکستان میشه و هم حق دارن ما برشان میگویم در پاکستان یک نظام اسلامی نیست یک نظامی است که خلاف حکم اسلام شریعت اسلام اینها قوانین این چیز میکنن مردم پاکستان مردم مسلمان هستند برادران ما هستند ما احترام برشان داریم ما حق دارند که شایسته یک نظام اسلامی هستند ما خواهش ما از مردم پاکستانی است که در برابر مسئولین خود دولتداران و نظام داران خود بخیزند برای اونها هشدار بدن که شما حق ندارید در امور داخلی مردم افغانستان و نظام امارت اسلامی مداخله کنید خواسته های نامشروع داشته باشید در طول تاریخ ما برای پاکستان و غرب و استعمار برشان فهمانده ایم که ما مردم غلام و حلقه برگوش نیستیم هر کسی اگر خواسته های نامشروع داشته باشه پاسخ معقولی برش دادیم و اگر روابط دیپلماسی و دوستانه ما نه تنها با پاکستان با تمام جهان ما میخوایم که یک روابط خوب داشته باشیم خراسان سید پاکستان چرواکو کرا ویلی دی چی کچیر افغانستان همکاری اونه که کچیر افغانستان اجازه ورکړي چې همداسې خاوره دې موږ په ضد وکارول سي او هغوی ویلي چې موږ به لاس په کار کیږو حتی امکان لري د افغانستان په خاوره کې پوځي عملیات ببینید ما خو برایشان پاسخ دادیم که مسئله تی تی پی مسئله داخلیشان است اگر پاکستان بخواهد که برامی بهانه
نه تنها پاکستان که امریکا و انگلیس و دیگر کشورهایی که اینها مداخله کردن، اشغال کردن کشور ما را، جنایت کردن، با پاسخ معقول دادن. در برابر هر کشوری که در افغانستان بخواهد که تجاوز کند، دست اندازی کند، ما در برابرشان میجنگیم با تمام قوت. نه تنها امارت اسلامی، تمام مردم افغانستان بسیار با یک اراده قوی در برابر هر کشوری به شمول پاکستان که بخواهد تجاوز کند، دست اندازی کند، یا آشکارا مثلا بخواهد جایی را راکت بزند، بمبارد کند، ما پاسخ معقول بر شما خیلی زیاد تمنا کردی وادان مختار صاحب نازی د افغانستان غوښتنه ته ورسو په د تیرو لسیزو کې د افغانستان اساسي غوښتنې له پاکستان څخه وي اوس مهال په د تیرو دوه نیمو کلونو کې د افغانستان اساسي غوښتنې له پاکستان څخه وي څومره اسلام آباد د کابل دغو غوښتنو ته چې مشروع او قانوني وي مثبت ځواب ورکړی تر ټولو د مخه سلام تاسو ته او د ټولو نیوز لیدونکو ته علیکم السلام پوښتنه داسې ده چې آیا پاکستان ډپت استراتیژي یا ستراتیژیک ډپت د افغانستان په حق له تغییر موندلی دلته ویلی سو چې د پاکستان پالیسی د افغانستان په حق له تغییر موندلی حقیقت دا دی چې د پاکستان ستراتیژي د افغانستان په حق له تغییر نه ده موندلی پاکستان د افغانستان سره هغه لوبه کاروي چې د خپل جګړې لپاره ځان ته تعریف لري او دا تعریف دا دی چې دلته یو مستقل خپلواک پر خپلو پښو ولاړ افغانستان نه غواړي که چیرې پاکستان رښتیا هم په خپلو خبرو کې صادق وي نو پاکستان نه پوښتنه دا دی چې آیا عمق د ستراتیژي یا ستراتیژیک ډپت پاکستان د افغانستان په هکله تغییر موندلی آیا پاکستان په دې تیرو کلونو کې د افغانستان سره د یو ورور یا د یو ګاونډی په حساب خبرې کړي پاکستان سره زموږ منافع یا زموږ د منافع تعریف باید د افغانستان اسلامي امارت وکړي پاکستان د افغانستان نه څه غواړي د ټي ټي پي موضوع یا د پښتنو د غورځنګ موضوع د پاکستان داخلي موضوع دی هلته پښتنو ته حق نه ده ورکړی په پښتنو باندې ظلم کیږي د دوی د رپورټ له مخه 10,000 پښتانه ورک دي نه کور معلوم ده نه ځای معلوم ده یا په کوم کنده کې یا کوم بیله کې د دوی مړی پیدا کیږي زموږ د پاکستان نه دا غوښتنه ده چې افغانستان من حیث خپلواک یو آزاد نظام ومني تر هغه وخته پرې چې اسلامي امارت د پاکستان سره د خپلو روابطو تعریف ونه لري هغه تعریف دا دی چې پاکستان د افغانستان نه څه غواړي او افغانستان د پاکستان نه څه غواړي موږ په پاکستان کې جګړه نه غواړو موږ په پاکستان کې د هیڅ نیابتي جګړې حمایت نه کوو او په تاریخي لحاظ مو هم د هیڅ نیابتي جګړې عفو غواړم یا د پراکسی وار حمایت نه ده کړی پاکستان په خپله د پاکستان پاوز مشر ویلی چې د پاکستان د یو وګړی ژوند تر ټول افغانستان ماته غوره دی هدف د ده خبره دا دی چې پاکستان مو خپل سیال نه ګڼي پاکستان د تیرو خپلو اشتباهاتو او صحو او ستراتیژیک اشتباه بیانن پرې کوي هغه ستراتیژیک اشتباه څه هغه ستراتیژیک اشتباه دا دی چې د افغانستان په امورو کې مداخلت کوي دلته داسې یو نظام غواړي چې د پاکستان په حرکت وچرخیږي موږ یو آزاد او خپلواک ملک یو ځان ته تاریخ لرو ځان ته سیاسي تشخص لرو اسلامي نظام په ده باور او په ده معتقد دی چې موږ د یو ناپیلی متوازن ستراتیژیک بېطرف سیاست خاوندان یو یعنی افغانستان په سیمه کې د پاکستان په امورو کې مداخلت نه کوي پاکستانیانو ته جګړه نه غواړي د پاکستان کور نه ورانوي پاکستان نه باید دا پوښتنه وسي چې آیا تاسو په خپل ستراتیژي کې تغییر راوستلی آیا هغه ستراتیژي چې تاسو په تیرو 30 کالو کې ځان سره درلودل هغه ستراتیژي تغییر موندلی آیا موږ من حیث د دوه ورونو او دوه ګاونډیانو خبرې کولی شو دلته د ورونو موضوع هم پرېږدو د ګاونډیتوب هم موضوع دې خواته پرېږدو موږ د پاکستان سره د منافعو خبره کوو په یو شتم پیړۍ کې منافع خبرې کوي زموږ منافع دا دی چې د پاکستان سره موږ جګړه نه غواړو
د ټي ټي پی موضوع پاکستان داخلي موضوع دی او پاکستان کولای شي چې د ټي ټي پی حق ورکړي. په دې معنی کچېری ټي ټي پی غواړي دوی کولای شي د انډونیزیا غونډې یو طرحه ورکړي. په انډونیزیا کې یو ویالات ده په نوم د اچ الت اسلامي شریعت نافذ ده، وردی کې پښتونخوا ته د اسلامي شریعت نافذ کړي او پاکستان دې په دې پوه شي چې افغانان د پاکستان سره په هیڅ نوې جګړه کې نه لاس لري او نه غواړي پاکستان د وطن په خیر اوسه مناسب لري. زیاته مننه خان صاحب. د مختار صاحب او د خراسانی صاحب خبرې مو واورېدلې. یو چې خراسانی صاحب د مسلې ته اشاره وکړه چې پاکستان یو مستعمره ده، ډېر ځلې داسې هم ویل کېږي چې ګواکې پاکستان یو پروژې هیواد دی، او ټي ټي پی مسلې ته هم اشاره وسوه چې دا خو جوش حرکت دی، په دې نه پاکستان کې راپورته شوی دی اسلامي نظام غواړي او پاکستان هم ورباندې ظلم کړی ده. واقع د قضیه هم داسې ده که نه؟ مهرباني ورا یو خبره زه کومه. یو خو ما ته بعضې کوم کې زما د افغانانونه داسې ښکاري چې دوی هم په دې حالت کې خوشحاله دي، او دا ښه خبره ده چې دوی خوشحاله دي، لکه زما دا حق نشته دی چې زه ووایم چې هلته کې امارت اسلامي ښه دی یا بد دی، کمونستان ښه و یا بد و، د ښځو تعلیم شته نشته. دا افغانیت دی ستاسو کېدی شي په افغانستان کې هم دغه شان دی، دا نوماله په دې کې نشته. زما دا ملګري وایي پاکستان پاکستان پروژه ده، د امریکای غلام دی، د برتانیې غلام دی، د روس غلام دی، د چین غلام دی، دا د پاکستان کې فوج څنګه دی، دا د پاکستان خپله مسله ده، د پاکستانیانو مسله ده. باوجود د دې نه چې نن هم ستا 50 لکه افغانان زما سره پناه ګزین دي، اوس پته نه لګي چې دوی دا پناه د چانه اغوستې ده، د ایران د وجې نه راتښتېدلي، ترکمنستان نه راتښتېدلي، یا د چین د یارې نه راتښتېدلي، یا د دهشتګردۍ د یارې نه، یا دغلته کې افغانستان کې نورې مسلې وي چې دوی راغلي دي، هغه باندې زه په تاسو باندې نه ګرمو او نه زه په ډیران کې خاخې وخل غواړم چې هر لکه د بعضې ملګري چې دا کمی داسې خبرې وکړلې چې هر لکه یو بل ملک باره کې دي، یو بل هیواد باره کې دي، یو بل قوم باره کې په کار دي چې موږ په خپل الفاظو کې لږ د احتیاط نه کړو. زه به بس صرف دومره وایم ګوره خبره دا ده چې مسله شته، او یو خبره ته زه وکړم په افغانستان باندې چې چا حمله کړي پاکستان اوسه پورې په افغانستان حمله نه ده کړې، روس راغلی دی هم تاسو پاکستان ته راغلی یې، پاکستان نه مدد غوښتې دی ستاسو، دا اوه جهادي تنظیمونه دا مسلمانانو دي، د هغې نه پس امریکا رالیل، د امریکې نه پس دا اوس د امارت والا رالیل، دلته کې د امارتیانو اوس هم کورونه په پاکستان کې دي، اوس هم خاندانونه په پاکستان کې دي، اوس هم د افغانستان یو ډېره لویه طبقه دوی ته پاکستاني وایي. ولې ورته وایي؟ دا د هغوی خوښه ده، کېدی شي ټیک وایي، کېدی شي غلط وایي، زه په دغه باندې چې کوم دی فیصله نه کوم. خان صاحب اشاره مو کړه چې لږ راځم دې خبره لګوره ایرور لږ دا خبره پوره ګوزه کړه چې دې ملګرو ډېر ښایسته خبرې وکړلې، نو زه یم چې دوی زمانه خفه هم نه شي او زه د افغانستان په عزت او په دغه باره کې زمانه داسې غلط الفاظ یا ناخه الفاظ مدا نه شي. اوس راځو مسله څه ده. مسله دا نه ده چې پاکستان د امریکای ګډاګي دی، پاکستان د چین نه یریږي، پاکستان د هندستان نه یریږي، پاکستان د ایران حسب او کوچه لحسن خان سره به برته هم واسه شو. مهربانی حسن خان رازی آواز رازی مهربانی مهربانی نو ما به چې سوال دان نه دی چې لکه زما او تاسو یو بل سره زمونږ مسله په دې علاقه کې دهشتګردي ده، زما دشمن افغان نه دی، زما دشمنان چې کوم دي افغانان نه دي، زما دشمن دهشتګرد دی، او زما په خیال تاسو انسانان یې، کور لرې، مور لرې، عزت لرې، وطن لرې، تاریخ لرې، کلچر لرې، هر څه مختلف دغه لرې، ستاسو دو تاسو امن غواړي. زه به مدا په ډېر غلط یو سړی وي چېره افغانان جګړه خوښي، ولې تاسو هغه شانتي تاسو غواړي چې دنیا سره سیال شي؟ اوس دې سیالۍ لپاره زما خیال دا دی چې پاکستان دا الزام لګي چې یاره لکه دا ټي ټي پی دغه ته کېږي، اوس که دغه ته کې نه وي نو صحیح خبره ستاسو دا حق دی چې پاکستان ته ووایي چې یاره دلته کې ټي ټي پی نشته، دا ستاسو کورنۍ مسله ده، پاکستان کې د پښتون مسله، د پنجابي مسله، د بلوچ مسله، دا په هر ملک ستاسو په ملک کې که تاسو وګورئ نو د تاجک او د ازبک او د هزاره او د پښتون او د ایمک او د ایمل ته دی. اوس زه په دغه باندې خبرې نه کوم چې یاره هزاره څه وي، تاجک څه وي، ازبک څه وي او دنیا څه وي، دې خبرو کې مونږ لږ احتیاط نه کار غستل پکار. یا خدا دې چې زه جنگ ته چې کوم دې لمن وخم چې را دغه دې وشي چې سلويخ کال جنگ نه یو سلويخ کال دې نور خو خبره ده دا کومه که تاسو په دې خوشاله چې ټي ټي پی بدغه ته کیږي او تاسو وای چې مونږ به سره پټي ویرا شو یا دنیا ته وای چې دا نشتا، ملل متحده به وای چې شتا،
امریکا به وی چشته، چین به وی چشته، ایران به وی چشته، پاکستان به وی چشته، خو یو تاسو به وی چی نشته، او دا به دنیا اومنید، یو با بله خبره دا تاسو به دا خلک ساته، تاسو به دیر زوروری هی، زدا نوی مچه را افغانستان یو کمزوری هوا ده، ماشاءالله 15,000 یا 15,000 تاریخ، کال تاریخ لری، او افغانان دیر تیاغول قوم ده، تاسو به دا طاقت پیی چیر ده یو بل چی ده چین ایتیاییم ساته، ده خراسان ساته، دا تحریک طالبان تاجکستان ساته ازبکستان اسلامی ساته خود دې نقصان بچا ته صرف دا سوچ پکار دې به حیثیت انسان نه به حیثیت افغان به حیثیت هندو به حیثیت سکھ یا به حیثیت هزاره یا به سوچ دا پکار دې چې دې نقصان بچا ته دې باندې سوچ پکار دې او که تاسو په خوشاله نو بیا خدای دا خراسانی صاحب خبرې وکړي او تاسو خبرې وکړي په خیر او سکول دی ودان خان صاحب هم در ترګه زما خراسان صاحب خبرې موبري درې دی خان صاحب چې پختنه متر کومه تر پرونو پورې افغانستان ویلې چې د شخړو لامل پاکستان دی نن پاکستان دی دا کوي چې هغه جګړې او توتريخوالي چې پاکستان کې روان دی لامل په افغانستان کې دی ښه تر پرونو او تر نن پورې واقعا په تاریخ کې ملامت او سلامت څوک ببینید آقای خان یادآور شدن که سخنان دکتر صاحبه که شما مسائل پشتونخوا و مسائل دیگر ای امور داخلی پاکستان است. خب ما علل و انگیزه و سبب اینمی خیزش تی تی پی و امثال هم اینمی عوامل ظلم و وحشت و نابودی سرکوب یک قوم است که سبب ناامنی در پاکستان شده. اگر شما مثلا حقوق پشتونها را که بیشتر از چند میلیون هستند شما مراعات کنید برشان حق قائل شوید در نظام پاکستان بر از اونها حق مسلم بدید و اگر شما حق بلوچ ها را شما برشان فراهم بسازید بدید هیچ گونه ناامنی در پاکستان نخواهد بود ما همینطوره که در افغانستان خواهان امن امنیت هستیم همینطور کشورهای همسایه ما هم میخواهیم که اونها با دور از همه موارد دیگر که ما مسلمان هستیم دیگر هستیم من حیث یک انسان ما بر از اونها یک زندگی آرام میخواهیم پس که امنیت نمیخواهیم خودی پاکستان عامل همه بدبختی ها در افغانستان و در پاکستان بازی های شیطانی خود سیاسون پاکستان است اینها به عناوین مختلف گاهی پشون ها را سرکوب میکنن گاهی بلوچ ها را سرکوب میکنن گاهی به خاک افغانستان تجاوز میکنن اینها میگن که ما تا بال بر افغانستان تجاوز نکردیم ببینید شما از راکت پرانی های شما در ولایت کنر و خوست و پکتیا هیچ کسی منکر شده نمیتونه از بمبارد هایی که شما چندین بار مراکز خوست و پکتیا و اینجا را بمبارد کردین هیچ کسی چشم پوش کردین این تجاوز آشکار است و یا در سرحداتی که شما بر ایجاد پوسته های امنیتی که حق مسلم و اراضی ماست شما مانع شدین این تجاوز است پاکستان باید است که در استراتژی خود اینها تغییر بیارن اینها اگر میخواین که روابط خوب دوستانه با ما داشته باشن خواسته های امارت اسلامی از اینها چی است نه تنها از پاکستان از همسایه های دیگر ما و تمام جهان در نخست باید است که در افغانستان یک نظام اسلامی که حق مسلم مردم افغانستان است حاکم شده استقلالیت کامل داره یک نظام مستقل به شمول پاکستان تمام جهان باید است که امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه یک دوم خواست ما از پاکستان خواست معقول مشروع است ما من ایسه مثل به مساوی پاکستان که دولت مردانش خواسته های غیر معقول و غیر مشروع دارند ما چون یک خواستی از پاکستان نداریم ما میخواهیم خواهان یک روابط خوب اقتصادی هستیم در امور داخلی ما مداخله نکنیم دست اندازی نکنن فرمایشات به جای خود نداشته باشه مرز دیورنه که اونها یک اشاره کردند این مرز صلاحیت مردم افغانستان است حتی صلاحیت امارت اسلامی نیست که در این مورد تصمیم میگیرد ایره که گذشته ها حاکمانی که هر اشتباهی تاریخی کردین میگذاریم به اینکه یک همه پرسی شود از مردم افغانستان تر در مورد مرز دیورن تصمیم گرفته شود در غیر از او پاکستان همیشه بالای نظام هایی که چی در گذشته بالا جمهوریت بوده و پیش از او و بالای امارت خواست یکی از خواستهایش بر رسم شناختن خط دوران است این صلاحیت ما نیست صلاحیت مردم افغانستان است. چون خاک افغانستان برمیگردد به مردم افغانستان مردم افغانستان در کل تمام اقوام مخالف و دوست همه که ما بین خود داریم باید از تصمیم خود رأی خود در این مورد داشته باشد که به مو کار پلان ها و مو معاملاتی که در اجلس 38 امسال هم که گرفته شده در معاهدات لاهور امسال هم برای از
مردم افغانستان موافق هستن یا نیستن؟ در غیر از او خاک ماست، ما حق وقتی باشه باید از خاک ما را پاکستان به ما واگذار بکنه. در کل پاکستان دوست است، یک همسایه پیچیده است، یک دشمن است. پاکستان مردمش مسلمان است، مردمش برادر ماست، مردمش دوست ماست، روابط بسیار مشترک سیاسی اقتصادی ما وجوه مشترک داریم، فرهنگی زبانی اسلامی، ولی سیاسونش خودشان یک درد و سر بر خودش میسازن، مردمی خودا در درد و سر میمانند، خودش عامل نفاق بدبختی جنگ در افغانستان و در خاک خود است. باید از اینها تاخیر بیارن، باید از اینها برابر اراضی و دیگر مردم احترام کنند. سلامت باشی خراسان، شب بخیر و سلامت باشی عزت مندو لیدون کو ورزلاند د مخلول د می ورسته تودی خبری دوام لري. تا دو خبرو طبیعه هم خراغ لاست. مختار صاحب، ولی په تیرو څو لسیزو کې د کابل او اسلام آباد اړیکې تر ډېر حد پورې د تعامل پر ځای د تقابل لوري غوره کړی دی. څه افغانستان کړي چې پاکستان د سیاستو پر وړاندې غوره کړي، څه پاکستان کړي چې افغانستان پر وړاندې د سیاست غوره کړی دی، چې دې په ځای چې تر ډېر حد پورې په تعامل کې پاتې سي دي او بل په ضد پاتې سوي دي. که اجازه راکړئ د حسن خان د خبرو په هکله یو مختصر کومنټ ولرم. هغه دا دی چې د القاعده او د داعش مرکزونه اوس هم په پاکستان کې شتون لري. نړیوال راپور همدغه شي. پاکستان دې خپل ځان ته وګوري چې آیا د افغانستان سره دوستي غواړي که د افغانستان سره دښمني. د پاکستان مالک سه مخکې وویل، یو ځل بیا تایید کوم او د پاکستان مشرانو ته دا وایم چې د افغانستان په حق له خپل پالیسی او ستراتیژي ته د تغییر ورکړي. افغانان هیڅکله نه غواړي چې د پاکستان په امورو کې مداخلت وکړي یا د پاکستان ورانۍ غواړي. تاسو ګورئ د منظور پښتون بندي کېدل، ټکول او وهل او همداسې د ټي ټي پي باندې ظلمونه، د پاکستان فوز باید په ده پوشي چې ملتونه دوی په زور نشي نیولی، په زور یې نشي قایلولی. د افغانستان سره د تعامل لاره باید د پاکستان سره مشروط سي. پاکستان زموږ په ګاونډ کې پروت دی، پاکستان موږ سره وریری کوي وي که نه کوي جدا خبر دی، خو د پاکستان سره باید زموږ روابط تعریف شي. اول دا دی چې زموږ بهرنی سیاست او زموږ داخلي سیاست پر افغانانو اړه لري. موږ دلته یو خپلواک آزاد اسلامی نظام لرو او دغه اسلامی نظام د افغانستان بهرنی ناپیل استراتیژیک سیاست هم دادی چې موږ د هیچا په امورو کې مداخلت نکو. د چینایانو موضوع مطرح سو، موږ د چینایانو او د روسانو او د متحده ایالات یعنی امریکا سره ښه روابط غواړو، خو د افغانستان له آدرس افغانان خبرې کوي. زه فکر نه کوم چې دلته موږ ډیپلوماسي نورو کو. حقیقت دا دی چې پاکستان افغانستان وران کړی، کور و جومات یې ورته سوځولی، بازار یې ورته سوځولی، انسانان یې ورته وژلي، په زرګونو او په سلګونو داسې غلط ستراتیژي جوړ کړی چې د هغه په نتیجه کې افغانستان وران شوی. د تاجک او اوزبک او د ترکمن موضوع دلته مطرح شو. موږ چیرې پاکستان ته ویلي چې تاسو د بلوڅانو حق ورکوي، موږ چیرې ویلي چې تاسو د سندیانو حق ورکوي، په پښتونخوا کې تاسو خپل سټاتستکس د یونایټډ نیشن ولولئ چې څومره کسان پښتانه یې ووژل، لا تر اوسه هم لا درک دي، زموږ غرونه دي. په دې لحاظ د تعامل ژبه د یو آزاد او خپلواک ورور په څیر موږ سره کولی سي. دلته د کشر او مشر ورور موضوع مطرح نه دی. افغانستان یو خپلواک او آزاد ملک دی، خپله ډیپلوماسي لري، خپله بهرنی سیاست لري، دلته یو مرکزی نظام لري. په هر لحاظ پاکستان موږ ته که غواړي موږ سره تعامل ولري، غوره لاره د پاکستان سره دا ده چې د پاکستان ملي منافع د افغانستان د ملي منافعو سره غوټه شي په ستراتیژیک لحاظ. په دې معنی چې افغانستان نه غواړي
چې یو ځل بیا وران شوي او نه غواړي چې د پاکستان هغه عمق د ستراتیژي یا ستراتیژیک دپت قربانی یو ځل بیا افغانستان کور دې ودان. خان صاحب، بلې ستونزې شته دواړو خواوو ته، په افغانستان کې په پاکستان کې، او په تېرو کلونو کې به هم ستونزې رامنځته شوې وي. خو که راتلونکي ته وګورو، څنګه کیدای شي چې د دواړو هیوادونو ملي ګټې سره، چې مختار صاحب ورته اشاره وکړي، یوې غوټې ته لاړې شي، سره یو ځای شي، همغږي شي، د دواړو خواوو ګټو ته پاملرنه وشي، لارې چارې به څه وي؟ ګوره، لومړی بیا خو پاکستان له پکار دي چې یو څو غلطې ومني. زه وایم چې پکار ده زه د خراسان صاحب د خبرو سره چې لکه دا تا چې کله د سوویت یونین متتاس وای یا شوروي اتحاد چې کله حمله وکړه، نو ګوره دا یو څو کسان دي د دغه نه به شروع کو، پاکستان برهان الدین ربانی صاحب، احمد شاه مسعود صاحب، دا وګړه لزما ته سیاد حکمت یار صاحب دي، دا مولوی یونس خالد صاحب دي، محمدی صاحب دي، دا دغه اوس چې حقانی صاحب دي، جلال الدین حقانی صاحب دي، دا غټ غټ خلک راغی پاکستان ته او د پاکستان نه په افغانستان حمله شروع کړې. د دې زم مزمت کوم او زما په خیال باندې زما د دواړه ملګري به چې کوم دي هم مزمت کوي، پاکستان له نو په کار دا افغانانو مسله وا او نو په کار چې د دوه پنځه شته کا یا په هغه ټیم سره سبیخ لکه افغانان نو تختیدل زمونږ خويندې مندي افغانان دا غزیان او تا پاکستان غلطه پالیسی وا داوله نو پکاري وا. کله چې امریکایي یرغل راغی یا د افغانستان ته د 50 کې تمل کونه را لیل په د 9/11 نه پس، نو پاکستان له نو پکار چې رحم الله محمد عمر صاحب له چکم دی، یا مولا هیبت الله صاحب له، یا د اوسه د امارت د څنګه سراج الدین حقانی صاحب دي چې دوی له پنا ورکړي، دا ډیره غټه غلطه پالیسی ده. او ما په خیال د دې له پاکستان باندې پکار دي چې افغانانو ته وایي چې رمونګه دا کار کړی دی، دا مخالفت کړی دی، دا نن چې امارت والو شل کاله چې د افغانستان روانه او ودانه، یا هغه حکمتیار صاحب دي، یا ربانی صاحب دي، یا احمد شاه مسعود صاحب دي، دا د پاکستان ملګری وو، پاکستان نه بدوي. نو دا پاکستان له اوس پکار دي چې دا خبر ومني چې طالب ستاسو پوره په افغانستان هلته کې افغاني وجل او د امارتیانو به وجل د زیاتې کړې دي. زه ستاسو سره ما پدې کې ما او ته هغه ټیم کې فساد وي وسه متزه فساد وي ما چې دا د افغانستان سره نو پکار وستا سي چې وښو خبر را لالا دا زیاتې خو پاکستان خو چې د امریکای یرغل شو د تاولی طالب دلته وسات، د روس یرغل شو تاسو ولی طالب دلته وسات، تاسو غټ جهاد نه افغانان په جهاد باندې ډیر میړانه کوي، د چاپو غم ټوپک شو روس د تا د چاپو غ ټوپک شو زمارو رچ تاو رچ تاسو په خو زما وینه وا زما ډیر وا زما اوجر وا زما کورو زما کلو دغه شانته ک امریکای له تا شکس ورکړي دن چې امارتیان موږ شکس ورکړي دي. نو ستا په خبر شورا چرته و استاد کوټي شورا چرته و دا کوټم په اسلام اباد په پاکستان کې دا دا بل شورا چې کومه ته په خبر شورا دام په پاکستان کې و دا ټول په کراچۍ کې دغه تک عثماني په مدرسه کې و دا ډېر غلطه پاکستان کړی دي. نن هغه خلک په پاکستان باندې چکونه لګي، نو دا پاکستان له نو پکار زستاسو سره بالکل په دې خبره کې اتفاق نه دا افغانان دشمن او دا افغان د قوم دشمن خلک او دا افغان د ولس دشمنانو چې داسې به کولی افغانان به وجه یو وس راځو اصلي خبره پاکستان وس دا پالیسی دا غلطه پالیسی وا او زه ډېر اعتماد سره به ما چې پاکستان دا پالیسی وس پریخي دا بالکل چیر بل افغان به مونږه نه راغونو چې مونږه دلته کې راشي وس خو زما سره دا 50 لکه افغانان په ناګزین چې کوم دی لمبه مسله دا چې په افغانستان کې خدای امن نه ولي او دا 50 لکه زمونږه فرندې مندې افغانانی چې دلته کې پناه غسته پاکستان کې دا مونږه واپس کو دا یو غټ چیلنج دی. دا نه په ایران کې کوم رتي، نه تاجکستان کې دي، نه ترکمنستان کې دي، نه په چین کې دي، او نه په ستاسو په دوست هیواد هند کې دومره افغانان شته چې هغه پناه اغستي او هغه په عزت کې اوسي. سوال دا دی که تاسو داسې جاری ساتل غواړئ، کوم چې زوی نه ماکسر زمونږ افغان سرکارونه چې کوم دي تاسو وایي چې ټي ټي پی ته نه مانی، ته وایي القاعده زما په کور کې ده، ته وایي داعش زما په کور کې دي، ورور دا ستاسو زما په ویلو باندې نه دي، حقیقتونه دي، حقیقت دا طالب منی خدا خو سم مسلې دي ستا امارات منی خان صاحب په خیر اوس زه د تم ستا د یو هیواد سره تاجکستان سره دا تحریک طالبان هغه دی پاکستان سره دا دی وس که تاسو دا غواړی چې دا خطه دی په امن کې شي، اقتصاد ترقی وکړي، تجارت ته ترقی وکړي، دا خې د پاره خدا دی ورو نه خدای ته وګوره مونږه غلطی کړې ده ما دا د شتګر ډیر زیات منم خیر اوس خان صاحب هم را ګرځي خاطر پرون د ستا د شتګر کو ابل اور د نام مجاهدین د شتګر د دوی پاکستان خو استعمال کړی دا وس نه دی په کار پاکستان د چدا ډیر زیات منه کور دی ودان خان صاحب خصوصا چې برفای خان صاحب راشینی دي نه قسمت طرفه داسې شرایط ورته وکړل چې ګواکې دا د پاکستان وشته باور چې
ساز موږ جهات غوی غیګ ورکړل د کوټه شورا چیرته د پیښور شورا چیرته همدا مسئله مطرح کړل همدا سی وقضیه ببینین پاکستان همیشه از مجبوریت های مردم افغانستان و جریان های سیاسی استفاده کرده اما در جای شک نیست که جهاد مردم افغانستان در برابر تهاجم روس و شوروی یک جهاد مقدسی بوده که ما در نظامی یک مقوله داریم که دشمن دشمن دوست ماست دورانی که امریکا توان مقابله با روس نداشت و شوروی به خاک افغانستان تهاجم کرده مردم افغانستان با اراده مقدس و دستورات الهی در برابر تهاجم روس و نظام کمونیستی قیام کردند جهاد کردند خوب برای مجاهدین لازم و ضروری است که هجرت کنند پاکستان از هجرت مردم افغانستان و سیاسیون و منافع خود از امریکا و امثال هم کشورهایی که در تضاد با روس ها بودند اینها و مقدار هنگفت پول و سلاح و امکانات گرفتند و یک مقدار بسیار کمش برای مجاهدین در اینجا پاکستان در جهاد مردم افغانستان تجارت کرده یه جای شکی نیست ایره برای ما هم تانه نتن جناب آقای خان و امثال هم که پاکستان یک دکان تجارتی باز کرده در هر شرایطی از جناهای مختلف حمایت میکنه و از جناهای دیگر پول میگیره مثلا پاکستان برای اخراج مهاجرین هر سال یا پناه دادن مهاجرین ما از یونیسار و دیگر سازمان های بین المللی با میلیون ها دلار پول می گرفت و حالی هم که چند ماه پیش ناجوان مردانه با صدها هزار هموطن ما را در یک شرایط بدی که داشتن اونها در وضعیت که آب و هوای افغانستان سرد بود خارج ساختن اموالشان تمامش غصب کردن این هم فشاری بود که پاکستان می خواست و می خواهد که از سازمان ملل یونیسار و امثال هم مقدار هنگفت جزیه بگیرد اینها باید است که در اونمو پالیسی خود تغییر برند ما در کل مختصر برای جناب خان و مسئولین دولت پاکستان میگیم که با گلایه ها نمیشود که اگر ما از شما گله کنیم و شما از گله کنید و شما به گفته قبلی شما که برف بام خود به سر ما میدازید یک حقیقت واضح است بحث مسائل تی تی پی، بحث مسائل پشتون قرزنگ، بحث مسائل بلوچ، مسئله داخلی پاکستان است. هیچگاه ما به خود اجازه نمیدیم که در امور داخلی شما مداخله کنیم. ولی علل و انگیزه اینمی نابسامانی ها همین مواردی است که ما یادآور شدیم. اگر پاکستان در این سیاست هایی که شما گفتین باید تغییر بیاره، اگر تغییر نیاره بر افغانستان نیاز است که چی کنه؟ افغانستان خوب دولت مردان و رهبری امارت اسلامی پالیسی و استراتژی و برنامه خود در داخل خاک افغانستان داره و اگر کسی قصد اراده تجاوز داشته باشه ناامنی بخواهد ایجاد کنه در افغانستان پاسخ معقول میده ما در امور داخلی پاکستان مداخله نمیکنیم اگر پاکستان دست دوستی و برادران صادقانه بده با ایشان برادری میکنیم دوستی میکنیم و دوستی داشته از گذشته ما با ما یک چیز برای آقای خان یادآور میشیم ما با همسایه خود دشمنی کرده نمیتونیم چرا وجوه مشترک داریم انسان در یک جایی که زندگی میکند نمیتونه با همسایه خود دشمنی کند ولی همسایه باید از اخلاق و ادب دیپلماسی را مراعات کند در امور مثلا داخلی یک خانواده که افغانستان خانه ماست خانه مردم افغانستان است مداخله نکند اگر مشوره های لازم و ضروری در رشد اقتصاد و آبادی و آزادی و امنیت مردم افغانستان داده میتونه خوب و بهتر در غیر از فرمایشات بیجا خواسته های نامعقول و او هم که بخواهد که یک نظام مزدور و غلام مثل خودشان که گوش به فرمان انگلیس داشته باشند قطعا امکان پذیر نیست اگر تجاوز کند پاسخ معقول برشان داده میشه دیگه از یاد من کردی ولن مختار صاحب آیا پاکستان در افغانستان مجبوریتونو سخی گرت پورته کرده او کت سنگ ده بار بار تکرار شوی او پا ده خان هم پویگی چه پاکستان در افغانستان در مجبوریتونو نه او در ضعف نقطه نه در خپلو ملی گرتو لپاره گرت اخیستلی دا د تکرار نور ضروری هم نه دی موږ یو ځل بیا تاکید کوو او تایید کوو تر هغه وخته پرې چې پاکستان خپل پالیسی کې تغییر رانه وړي د پاکستان ملي امنیت او د پاکستان یووالی به د ګواښ سره مخامخ وي په دې لحاظ چې ټي ټي پي د پاکستان لپاره ستر ګواښ دی
یوازنی وجه دادی چې پاکستان د پښتنو سره ډیر سخت ظلم کوي، زیاتای ور سره کوي. د افغانستان په حق له مونږ باید د افغانستان د سټیج نه خبرو کې اوسنی نظام دوی ته دلته ویلی شو چې مونږ طالبان ساتلی، تاسو د افغانستان په اشغال کې امریکایانو ته خپل لاسونه ورکړل. پرویز مشرف په خپل اعلان وکړل چې زموږ مځکه او هوا د امریکا په خدمت کې دی، د افغانستان په اشغال کې د پاکستان تر ټولو لوی لاس و. د طالبانو مشران مولوی صاحب عبیدالله مو په شهادت ورسول. د افغانستان اسلامي امارت هغه سفیر چې سفیر باید په امن وي، هغه هم امریکایانو ته په لاس ورکړل. تاسو د خپلو نفو لپاره افغانستان بار بار خرڅ کړی، اوس د ده وخت رسیدلی چې مونږ په واقعیتونو باندې تم شو. واقعیت دا دی چې زموږ روابط موږ تعریف کړی، یو زموږ سره د ډیورنډ فرضي کرښه مشخص نه دی، افغانان باید پر ده خبرې وکړي. دویم، پاکستان د افغانستان په امورو کې مداخلت نه کوي. دریم، د ټي ټي پي موضوع پاکستان باید د ټي ټي پي سره یا د هغه طالبانو سره کینی او طالبانو غوښتنه دی د یو بین الپاکستانی موضوع په سیر یا د بین المللي په سیر سره خبرې وکړي. ټي ټي پي غږ باید واورېدل سي. د منظور پښتون سره چې کوم ظلم زیاتی او خیانت کیږي، هغه باید ورنه پښتنه وسي. بل د افغانستان له ادرسه کله تاسو چې خبرې کوئ، تاسو موضوع ما تحریفوئ. 50 لکه افغانان هلته اوسېدلي، تاسو 50 لکه افغانانو په 50 زره لارو استعمال کړي. هغه کارونه چې یو آزاد او خپلواک او ورور ملک نه توقع نه کیږي، تاسو زموږ پر خلاف وکړل. ډېره زیاته مننه. په دې لحاظ غوښتنه مو دا دی چې موږ په پاکستان کې جګړه نه غواړو. یو ځل بیا وایو چې د پاکستان پالیسي د افغانستان په حق له نه تغییر موندلی، او که تغییر موندلی وي نو بیا د اوس شرایط به داسې نه وي. خان صاحب، دغه بحث ورو ورو راټولوو. څه کول پکار دی؟ ښه، دواړه ملکونه یو بل ته جغرافیایي جبر دي. نه افغانستان کوی چې پاکستان لري کې، نه پاکستان کوی چې افغانستان لري کې. څنګه کیدای شي چې د ښه ګاونډیتوب په فضا کې دواړه هیوادونه ژوند وکړي؟ مهرباني. دا بده قسمت چې پاکستان کې هم داسې خلک شته او افغانستان کې هم داسې خلک شته. او اکثر زه په دې میډیا کې مینم چې هغوی د جنګ ته، د نفرت ته، دې ته لمن وخي. او کله دلته کې وړې د پاکستان خپل سیاسي چوکاټ دی، هغې کې دننه د افغانستان خپل دغه دی. هغوی دا کوشش کوي چې په ډېر هوښیاره طریقه سره، په ډېر ښو الفاظو کې دلته کې د خلکو نفرت پیدا کړي. او دغه شان دلته داسې خلک شته چې هغوی داسې خبرې کوي چې په افغانستان کې دننه دا نفرتونه پیدا کړي. ما په خیال ګوره، په جنګ کې ګټه نشته. زما د ملګري وایي چې یاره، لکه د ټي ټي پي سره پاکستان په کار ده چې خبر وکړي. دا د امارت پالیسي ده او امارت اسلامي والو هم دغه خبره کوي چې یاره، تاسو نو روي لږه، دا کسان دي بس روي لږه، دلته کې مونږ له تاسو څخه دغه نه روباسي چې دلته کوم سره خبرې کوي. خیر، خو زه په بدو خبرو کې نه شو. او اصل خبره ده د امن مسله ده. دا امن مسله دا ده چې په دې کې کستا کور زما خلاف استعمالي کې، نو د زړه د خلاص په ایمانداري په اخلاص سره به دا وایي چې را دا د استعمال نشي. که زما کور د افغانستان خلاف استعمالي کې، نو په زړه د اخلاص په کار دی چې دا استعمال نشي. مونږ په کار کې د نور انسانانو په شان ته، د هغې په شان ته د ډیورنډ کرښه د سره وځي. او دا ځینې چې خلک زیرا ځي په خبرو، جلال آباد او کوټه او کندهار او اسلام آباد او کابل، په کار دي چې مونږ داسې زمينې برابر کړو. پس دا دي چې ته دلته کې زم تم غمونږ وای په ګن کې چختي وای، زم په ګن کې چختي و، ماغه به ظاهره ده بوئی کوي. اوس خبره ده کا چې اخلاص په کار دي، چې را که ستا کړه د خلک نه نو زبې اومد. او که زما په کور باندې دا غزه نه خدزې کیږي، او زه درته وایم نو بیا په زه دا چې دا ستا کورنۍ مسله ده. د ټي ټي پی سره ظلم کیږي، دی یو مل ویلي خبرو په د ټي ټي پی سره ظلم کیږي. ګوره سونه د بد قسمتۍ خبره ده چې د یو دهشتګر تنظیم په پېښور کې هغه دماکه کوي. د پېښور ماشومان هغوی ووژل، په ډي آی خان کې هغوی دماکه کوي، په ژوب کې هغوی دماکه کوي، نن یې په دغه کې کړی ده، پشین کې کړی ده. نو زه خو په دې نه پوهېږم چې بیا دا ملګري څنګه، لکه زه پښتانه یم پرېږده، اسلامیت یم پرېږده، د انسانیت په بنیاد باندې څنګه تاسو یو دهشتګر ته وایي چې هره د ده سره پاکستان زیاتېږي؟ لکه دوی مونږ سره ولې دلته کې ولا اختیار ول
دوی را و دل نه کوله چې کوم دې خیراتونه وکړو یا وته چې واوا ډېر ښه په خبر په جمعه ته حمله وکړله یو نیم سل بې ګناه دي وویشتل واوا دا خو د مسعود صاحب چې کوم دی څه د نورولي مسعود صاحب دومره غټ کار چې دا دومره خلک انسانان چې کوم دی دا د جنت ته ولېږله پوره خبره دا ده انسانیت په چوکاټ کې خبره کول دي یو بل سره ښه ژوند تېرول دي نور ملکونه موسي ایران د افغانستان نه یوازې پاکستان ګیله نه کوي زه دا نه وایم چې د ایران ګیله ده یا د ترکمنستان ده یا د ازبکستان ده خو خبره دا ده که تاسو په دې حالت کې خوشحاله یې دا کومه چې ماته ښکاري چېرې ستاسو تعلیم دی نه یې د زنانو تعلیم دی نه یې د زنانو کار دی نه یې افغانیت هم دغه دی چې د چا سره به تعلق نه ساتو افغانیت هم دا دی چې د لسو پنځلسو دهشتګردو لپاره به مونږ پاکستان سره دښمنۍ کوو دا شانتي مونږ د نسکو دهشتګردو لپاره به دا ستاسو غیرت دی تاجکستان خلاف د ازبکستان خلاف د پاکستان بیا مو الله مرشه او پاکستان نور زورور نه دی چې پتا سو باندې هملو یو خبره ته کوم څه کم وخت پاتې ده د پاکستان غلطه خبره وای په افغانستان باندې د حمله کولو کوشش کوي دا باندې ولس په دې کې سکار نشته دی یو څو جنگ خوخې دي یو په میډیا هم دې تلمن وخی او په دې کې تلمن وخی نو خو دې دا وی ډیر زیات سوبوکی دا باندې ولس او د پاکستان ولس دی ډیر مننه خان صاحب به خیر و سلامت و سیخون اصلا این سه حرفای آخر هم میگیریم مهربانی خب حرفایی که لازم بود ما داشتیم بله دکتر صاحب و صحبت های خود در مورد داشتیم در کل خاص ما باز هم تکرار میکنیم که پاکستان در امور داخلی کشور ما مداخله نکند ما خواهان یک روابط خوب و بهتر با همسایه های خود هستیم بله پاکستان اگر ادعا میکند که تی تی پی از طرف امارات اسلامی حمایت میشد و یا گزارش سازمان ملل بر ایجاد بودن قرارگاه های القاعده همگی این را میداند جهانیان که شیخ اسامه در کجا به شهادت رسید و گزارش های دقیقی است که گروه داعش توسط کیها حمایت میشه فعلا پایگاهشان در کجا است پاکستان خودش عامل نفاق و بدبختی است پاکستان باز هم بارها تکرار میکنیم سخن ما و دکتر صاحب و همه مردم افغانستان است که در استراتژی خود تغییر بیارد قول دوستانه و روابط دوستانه صادق داشته باشد بازی شیطانی با ما نکند اگر بازی شیطانی کرد خب مردم خود پاکستان در برابرش اعتراض میکنند مردم پاکستان هم به تنگ آمدند خب این مواردی است که خانم گفت وی خوشحال هستین که در پاکستان مردم بیگناه کشته شدن فجرات ما نه تنها که برای مسلمان برای خون انسانیت ارزش قائل هستیم برای خون انسانیت باز بخصوص ما بارها بدون تملق ما مردم پاکستان برادر خود میدانیم مردم مسلمان هستند شایسته یک نظام اسلامی هستند هرگز نمیخواهیم که پاکستانی برادر مسلمان ما به شهادت برسه دیگه ولی خود دولت مردان پاکستان باید گوش فرا بدهند به خواسته های مشروع جریانایی که مخالف نظام پاکستان هستند بسیار ملامتی خود سر ما نندازند ما میدانیم خاک وطن ما اونها میدانند خاک وطن خود بسیار تشکر در تصور سه خبر اخلاص کول پکار دی مهربانی دو خبر دلته مهم دی اول داده چې موږ په پاکستان کې جګړه نه غواړو د اخلاص خبر وشو افغانستان او د افغانستان خلک د پاکستان پر اخلاص باور نه لري یو دویم موضوع دلته موضوع مطرح شو چې د دهشتګردي پاکستان نه باید پښتنه او چې تاسو جنوبی وزیرستان او مشرقي وزیرستان مو بمبار کړل با جوړ مو بمبار کړل په زرګونو انسانان مو وژل هغه دوی وینه په حساب کې نه راځي کچیر تاسو د هیومن رائټ او د انساني حقوقو خبره کوي د انساني حقوقو دیش بند چې یونیورسل هیومن رائټ ډیکلریشن د بند په بند تاسو په پاکستان کې نقص کړی څه باید وشي پاکستان دی دا ومني چې افغانستان یو آزاد او خپلواک ملک دی د افغانستان سره د نور دوکې نه کوي افغانستان سره د چلونو لار پریش دی د خپلواک ملک په سیر د افغان ملت سره د خبرې وکړي د افغانستان اوسنی نظام یعنی د افغانستان اسلامی امارت د افغانستان د ملت استازیتوب کولی شي موږ نه غواړو چې د یو پاکستانی انسان وینه توی شي اما مطمئن نه یو چې پاکستان څه طرحه لري آیا زموږ د وژلو لپاره بل طرحه او بل برنامه لري بل پراکسی وار ته پاکستان غواړي لمن ووهي دا باید د پاکستان سیاستمداران خصوصا د استخباراتو برخه ورته ځواب ورکړي ډېره زیاته مننه کور دی ودان له پاکستان څخه پاکستانی خبریال حسن خان په استودیو کې د افغانستان د استراتیژیک څېړنو نړیوال مرکز رئیس ډاکټر صاحب عاطف مختار او د اسلامي مراد غړی عبدالحمید خراسانی صاحب ډېره زیاته مننه په خیر سلامت اوسئ او عزتمندو لیدونکو ستاسو ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه
تربیت او دو خبرو تاسو په لویه واحد رب سپارم.